زپشتون د خپل تاریخ نه خبر، د خپل جغرافیې نه خبر، د خپل وطن د مسلو نه خبر، تقسیم در تقسیم پروت یم. د یو نوکرۍ په لالچ کې زه سکول ته منډه کړم، زه یونیورسټي ته لاړ شم او هلته ته زما په ذهن شې ستا دروغجن مطلع پاکستان را ډکوې. زه علم ته راشم، زه علم ته راشم، ته په ما دروغ زده کوې. زه علم ته راشم، پوهه زده کولو ته راشم، ته په ما باندې د خپل وطن قائد اعظم علامه اقبال یادوې. دومره دومره کوېسچن به وایي، هغه به یې په زوره باندې یادول. تا په دې تعلیم باندې زما د خاورې باچا خان زمانه هېروه. تا په دې تعلیم باندې زما د خاورې خان شهید زمانه هېروه. تا په دې تعلیم باندې آدار تو تھڑے ملنگ فقیر پی زمانہ هېروه. تا په دې تعلیم باندې زمانہ ننګیالی ملا پیونده هېروه. تا سرتور فقیر هېروه، تا داډې ملا هېروه په ما. تا د لوړو حیثیتونو قائم پښتون احمد شاه ابدالي د ده د بچو نه هېروه. دروغجنه حیا پیدا شرم څه در پکې پاتې دي په تا کې؟ دا پښتون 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 ځوانانو یوه ناره ور وکئ چې